बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नख़े मंसर आज़म इरफान खान आज़म मोहम्मद फहीम पिंजमा हुरस दा छे बलूचिस्तान सीमा के कम पे खा मखेता रागल दा यहू लस्कान कुन चिकम कतल कड़े शे विवूद हा हुई लाशुना पा सड़क बानी इखो दिले शे विदी आउ नन पु पिंजमा उरस शपा रागला आउ दागा खलक पे एहतजाज बानी मजबूर दी यो मुतालिबा दा छे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब दे दा हुई ख्वाता राशी खो इमरान खान साहब सरा दुमरा फुर्सत नश्ता हागा सरा दुमरा वक्त नश्ता छे हागा लाल शी दागा खल को सरा की नी दा हुई खबर वाउरी आउ दागा खलक दागा खपल मड़ी खख सदा से मसरूफियात थी द वज़ीर आज़म इमरान खान सेब जी हगा बलूचिस्तान कोटा अतलोता तैयार न दे सदा से वजूहत थी जी हगे इमरान खान सेब हलता दतलोना इशार कड़े दे और तीर वक्तों की हमदगा इमरान खान सेब हमदगा शांति वाक़ात से पोखटा की पपाड़ा चिनार की मख तरागली उन तीर वज़ीर आज़म द तीर सदर आसिफ अली जरदारी और तीर वज़ीर आज़म नवाज शरीफ सेब मुतालिक ददगा इमरान खान सेब सर मार्क सूस वैनागे नम तासु खबर उदगा खलक चागिन हम एहतजाज मजबूर दी नन हम हागुई दग अस्तर के पला रुचि वज़ीर आज़म इमरान खान से राजी और हगबा ददवी मुतालिबोता वग गदी खो योजल ब्या नन रज हम ते रशवा प्राइम मिनिस्टर से भलता तलोता अहमियत वर नको से कम पे खा मख रागल डेवलपमेंट्स पर हम पागे के रागल अफगानिस्तान सर ताल्लुक लरुन की पता कि उह तनान शामिल दी ओह हुई राबिता कड़े दा चिदा मड़ी दी तासु मंगता रा गई सियासी लीडरान लाड़ बिलाउल बठो जरदारी से लाड़ो मरियम नवाज बिबी लाड़ा पागीबान हम मंगा पर खबरें खड़े हुए तनकीद के दो आगा खलक हम उस पूरी नदी थेली तेर वक्त उनके हम दगा पलाशुन बांधे खलक सियासत खड़े हो कहागा इमरान खान साहब वो कनन हागेता बिलाउल बठो जरदारी मरियम नवाज बिबी तले दान उन्होंने हम हागी बगा लाशुन बांधी सियासत खड़े दे जगह जटेर ज्यादा तनकीद कलम खतर आ गए तो आगा खलक मजबूर शु और द्वी ब्याह हलत लाड़ हलत खलक सरे गमराजी उखड़ लला जब अलग लाड़ शमा और अलग तारीख बयान कम जनवरी 2013 के चिकला इमरान खान से अपोजिशन क्यों हाँ वह के चिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत तो आसिफ अली जरदारी से सदर हो राजा परवेज अशरफ से वज़ीर आज़म हो हाँ वह के उपे खम खतर आगले हुआ उमदा इमरान खान से चिकला हल तले उन अदा खबर कौल ची आसिफ अली जरदारी से तदलता रात लल पकार दी हाँ वह के इमरान खान से वेली ऊँची रियासत चरत दे हर वक्त इमरान खान साहब वे लू चे दाद रियासत जिम्मेदारी दा दे खल को द तहफ़ वर की और दाखल दीप कतल की चुसूक मुलविस दी ककड़ दी दाद रियासत जिम्मेदारी दा दाखल मखे तराउली और द्वीता सख्त न सख्त सजा वर क्लेशी रियासत चरत दे दा जनवरी 2013 के इमरान खान साहब खबर हुई जो उसकम जनवरी 2021 रवान दे पदी हम इमरान खान साहब ट्वीट करे उच रियासत चर तरे द बलूचिस्तान वाकया रागल दा द मच वाकया मखे तरागल दा या वो लस कसान पहागे कि कतल कड़े शुवी दी मुड़े शुवी दी हलाल कड़े शुवी दी रियासत चर तरे चिकल अपोजिशन क्यों इमरान खान साहब दा खबर कोला चिकल हगा हुकूमत के दे हुकूमत वक्त दे इकतदार बांधे हगा नाश दे कुर्सी पर सौके बांधे नाश दे हुक्मरान दे नन हम हगदा मुतालिबा कई नन हम हगदा तपोस कई चि रियासत चर त दे यानी अपोजिशन के हम हगा यो खबर हुकूमत के नाश हम हगा ब्या वो ची रियासत चर त दे और सिर्फ दगा न चिकल दगा पे खा ब्या प जून काल 2019 के हम यो मह तराकल हुआ इमरान खान साहब यो बल ट्वीट खड़े हो आगे टाइम के हम दागु दा जिक्र हो चे धाग वक्त वज़ीर आज़म हगता बहावलपुर त्रो दपारा टाइम शता वक्त शता हो हगता पाड़ा चिनार तलो दपारा चलते हो पे खरा गले हुआ हगता बलोचिस्तान रात लो दपारा हग सर वक्त नश्ता कम से इमरान खान से अब तले हो नो आया नवाज शरीफ से सिर्फ द बहावलपुर वज़ीर आज़म दे आया नवाज शरीफ से अब सिर्फ द पाड़ा चिनार और द बलोचिस्तान हगा वज़ीर आज़म न दे चे दगल तो हम तले हुए नन हगा पुख्तने इमरान खान से पापोजिशन के कवले हग सवाल न योजल नन ब्याह हगा कई औ मंग नन औ परुन हग तस्वीर न हूँ व कतल चिकम जे के हगा वज़ीर आज़म हाउस के द स्पीकर कौमी असम्बली सरा नाश्ते वज़ीर आला खैबर पुख्तनख्वा सरा नाश्ते और द ठोलो न अहम द ठोलो न अहम कि उस कम यो नन नए तस्वीर मुंगा वो कतो चकोम और तारीख बहुम ददी खबरें गवाई चि अल तो लस लाशुना प्रार्थी दी पिंजम और रस दा खलक एहतजाज कैशपा और रज नास थी पदा यख यख नई की पदा वाओ रुकी और जमुंगा द मल्क वज़ीर आज़म इमरान खान सेब द अर्तगरल
بانی ٹیم راغلی او د هغی سره وزیر اعظم هاوس کې ملاقاتونه کوي، هغی سره سپیکر سره ناست دی، هغی سره ملاقاتونه کوي، خو وخت نشته چې هغه بلوچستان ته لاړ شي، وخت نشته چې هغه خلک خپل ځان سره یو ځای کی او د هغی مطالبو باندې عمل درآمد کولی شي، نشي کولی، څومره اختیار شته نشته، خو تلو دپاره هم هغی ته وخت نه میلاویږي چې لاړ شي. امام صاحب، د عمران خان صاحب ټولو نه زیات چې کوم د هغوی دور تیر شوی دی دغه دوه دوه نیم کاله، هغې کې ټول نه زیات اعتراض هی په هغې باندې دغه دی چې هغوی څومره د عوامو سره نږدې وو، اومکه نه د عوامو نه هغوی ځان لرې کړ، یکدم یو شفت واغسته، هغوی به ځان په خپله بټو سره کمپیر کوو چې څنګه ذوالفقار علي بټو دی، دغسې زه راغلی یم، د هغې نه پس یو ځای یم چې عوامي لیډر یم، خو د بټو نه پس که څوک راغلی دي نو هغه اوسه پورې مخې ته نه دي راغلی، څوک نشته د بټو نه پس څوک نه دي راغلی. اچھا، وزیر اعظم و علي هم د عوامي لیډر او چې کله هغه وزیر اعظم نه نو هغه وخت هغه عوام سره و، ځکه به هغه ته هغوی قائد عوام ویلو. عمران خان صاحب، پته نشته چې څوک داسې کسان دی نه ګیر چاپیره ناست دي، داسې کوم مشیران دي هغوی سره چې هغوی د عمران خان صاحب صرف د بدنامۍ لپاره کار کوي، داسې لګي چې دا کسان هلته اپوزیشن پلانټ کړي دي. کله خو عمران خان صاحب وایي زه بالکل اوزګار نه یم، د قوم په تکلیف کې د قوم د پاره ټوله شپه ویښ یم، جړاګانې کوم، او بل خوا ته هغه ښیي چې خپل سپو له خوراک ورکوي لګیا دی. یو خوا ته هغه وایي چې عمران خان صاحب ډېر سنجیده دی، نو بل خوا ته هغه یوټیوبرز راواړي، هغوی سره کینی، هغوی سره ملاقات کوي، ټیک ټاکرز مونږ ته په گورنر هاوس کې ښکاري. درېیم د خوا پر مخ تراله چې سن پنځمه ورځ ده په بلوچستان کې خلک ناستی په د مړو سره ناستی او التا ماینس 6 ډیګری سینټی ګریډ دی، هغه خلک دا وایي چې کله پورې وزیر اعظم نه راغلی مونږ به نه پاسو. نو وزیر اعظم صاحب پته نه چې چا ورته دا مشوره ورکړه چې تراشه ملو شو سره چا منې کړې نه، بنده کمره ده، کور دی ستا، وزیر اعظم هاوس دی ستا، محل دی ستا، سلطنت دی، دا کې دن نه کینا را تصویر خو بار مره وباسم، تصویر هم بلو وست، تصویر والا لیکم ک او په فیسبوک او ټوټر باندې شیر هم شو، او دای خلکو ته وویل چې ستاسو هلته مړی پراته دي، او ستاسو چې وزیر اعظم دی هغه دومره اوزګار نه دی چې تاسو سره خبره وکړي، تاسو سره راځي تاسو سره کیږي، هغه مصروفه دی، دې وخت کې د ترکی نه راغلی د یو ډرامې پروډکشن ټیم سره چې هغوی ډېر بهترین کار وکړ او د مسلمانانو مثبت امیج یا پازیټیو سایټ هغه را مخې ته کړ. بهرحال تاسو ذکر وکړه چې مریم نواز بیبي او بلاول بھٹو زرداری نن ډېره موده پس هغوی هم لاړل، ډېر وخت واغشته. بلاول صاحب خدا وایي چې زه پرون تلم خو زما را جز څه مسله مخې ته راغله، او بیا په هغې باندې زه حیران شم بعض اوقات چې دومره بې حسه خلک ناست دي برا یو حد وی د بے حسه چې کله د پاکستان تحریک انصاف یو زنانه لیډر هغوی دا ولیکل بلاول بھٹو زرداری ته چې ستا په چې کوم جزو آئے کې دنه ډیزل ختم شوی دی، زکات نه تلې، لکه ته خپل ګریوان ته وګوره بل ځای کې اخوا یو لس مړی پراته دي، او ته خنداګانې کې لګیا، ته سیاست کې لګیا، ستا د پارټۍ مشر، ستا د حکومت مشر په خپل نشي تلې چې بلکې ځي ایس موایزان بغلې کا، نو ته هغه ځای کې هم پوینټ سکورنګ کې لګیا، او بلکې ستا خپل لیول خیر چې ستا سو سوچته ستا کم لیول دی، نو لکه د برن والا لاندې پورې ټول یو برابر دي، ټول په یو صف کې ولاړ دي. چنه مونږ د اخیارتوب تمه کولم موږ سره لګي خبرې دي که موږ خبرونه شروع کو چې بلاول بھٹو زرداری صاحب کله نن میډیا سره خبره کوله نه هغوی خپل د خاندان ذکر مو کو او شهدا او حواله سره د هغوی څه وینا وه، راځه چې ورو. ایک شهیدوں کا خاندان سے تعلق رکھتا ہوں، بے شک ہم بھی آپ کی طرح آج تک اپنا شہیدوں کے لیے انصاف نہیں دلوا سکے، اور میرا آپ سے یہ وعدہ ہے کہ جیسے ہم دن رات محنت کرتے ہیں، جد و جہد کرتے ہیں انصاف کے لیے، اپنے شہیدوں کو انصاف دلوانے کے لیے آپ بھی ہمارے شہید ہیں، آپ بھی ہمارے بھائی ہیں، میں جب تک زندہ رہوں گا، جب تک ہم اس ملک میں اپنا سیاست، اپنا عوام کا خدمت کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے، ہمارا یہی کوشش ہوگا کہ ہمارے عوام کے، ہمارے ملک کے غریب عوام کو جینے دو.
خکوتم پتا را چې دا بلاول بټو زرداری پدای خبرو باندې چې کم قاتلان دی نه گرفتار کیږي نه دا مړی راجن دی کیږي او نه دا غوی زخمونه د سره ډکیږي خو اغوی ته لګ احساس او شو چې سوکشتا چې غراشی او مونږ سره کینی مونږ سره لګ خبرو کی دعا زمونږ د مړو تو کی او دغه تما اغوی دا وزیر اعظم نه هم لري او وزیر اعظم صاحب خو مصروفه دی وی چې مونږ نور هم ترکش ډرامې وروړو او پاکستان کې خلکو ته خایو او مونږ دغه مصروفیات باندې ذکر کوو چې وزیر اعظم هاوس کې یا بنګالا کې دا سلو پنځو ورځې کم مصروفیات تیر شوی دی خو مریم بیبی هم هلته تللې وه هغې هم څه خبرې کړې وې هغې پرون ویلي وو چې په دغه معامله باندې په دغه واقعه باندې مونږ سیاست نه کوو خو بیا مونږ وکتل چې په دغه معامله باندې هغوی سیاست وکړو فهیم صاحب تاسو واورېدل هغه په دغه کومه پیښه چې راغلې ده غمچنه پیښه مخې ته راغلې هغه وایي چې مونږ په دې کې سره سره بالکل شریک یو بېله ورځ ده پنځمه ورځ ده چې دغه سیاسي قیادت دغه څه خلک مشران لاړل هلته هو د هغوی سره په دغه ناسته کې شرکت وکړو نن ما کتل د ورځې دوه بجې یو ټي وي چینل او بیا دویم ټي وي چینل چې همیشه د هغوی جھکاو حکومت طرف ته لږ زیات وي چې مذاکرات کامیاب شو لږ شیبه بعد به خلک چې دینو هغه پاسي د هغې ورساو ته یا د هغې لواحقینو ته به چې څومره څومره پیسې ورکړې کیږي یا به دوی ته په کور باندې ورکړې کیږي چیکونه به دوی ته ورکړې کیږي او د دوی خبرې د دوی مذاکرات د حکومتي ټیم سره یا د خلکو سره فائنل شو او دوی به اوس درنه ختموي ډېر افسوس هم ماته مخې ته راغې چې بیا زمونږ میډیا ادارې هم په دغه لاشونو باندې دغه کم خلک ناست دي هغې پورې مونږ خندا کوو هغه خلکو ته مونږ سپک نظر کوو دغه خلکو دغه قربانۍ ته مونږ ډېر په سپکاوي نظر سره ګورو او د هغې د مړو بې حرمتي کوو سوال دا دی چې کوم دغه لواحقین د هاوس خونو چې هغه 900 کروڑ په هغې خبرې نه کوم او په هغې خبرې نه کوم خو بې حسي دومره ده چې آیا دغه خلکو د خپل لاشونه پیسو د پاره دغلته په سړک باندې خو د احتجاج کوي پنځمه ورځ ده که هغوی د دغه ریاست نه دغه حکومت نه دغه ادارو نه د انصاف مطالبه کوي هغې چې کوم جنور مطالبه ده آیا د هغوی یو مطالبه غیر قانوني ده غیر آئینی ده یا هغه مطالبه داسې ده چې هغه ریاست هغه حکومت نشي پوره کولی تاسو ته ووایي چې کوم خلک په هغې باندې سیاست کوي او هغې ته دغه رنګ ورکولو کوشش کوي نو هغې کې د میډیا یو کردار هم موږ نن وکتو چې هغه مخې ته راغلی دی تاسو خبرو کړه سیاست حواله سره مریم نواز بیبي بلاول بټو زرداری صاحب هغوی څه سخته خبره خو نه ده کړې چې سیاست باغې وشي خو سیاست څنګه کیږي په مړو باندې تاسو ته د هغې یو عملي نمونه خو لواړم چې نن کله ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شیوانی صاحب خبرې کولې نو ښکاره شو موږ ته چې آخر سیاست کیږي څنګه چې په خپله خو د چا په زخمونو باندې ملهم نه لګی خو چې بل څوک هم راشي نو بیا په هغه باندې هم تنقید کوي عرفان صاحب وایي مریم نواز دوی خپل کردار ادا نه کړ او بلاول بټو زرداری صاحب خپل کردار ادا نه کړ گیلانی صاحب کردار ادا کړ خو عمران خان صاحب خپل کردار ډېر بهترین طریقې سره ادا کړ چې خپل ټیمونه راولېګل او دوه ټویټس وکړل او دوه ټویټس وکړل او ټوله ورځ بیا تاسو مو چې بنګال وزیر اعظم هاوس هغه کې ناستو نورته ناستو سپیکر صاحب سره ملاقات د پر ټایم وو سدا سدا ایټم بم فارمولا ډیسکس کېدل سدا سي هغه کېدل چې وخت نه وو چې هغه وخت وباسي ولاړ شي وزیر اعلی صاحب سره ملاقات کوي سدا سي انقلابي قدم حکومت پورته کړی دی یا سدا سي غدي چې دغه ملاقات نه کېدو په وجه باندې وزیر اعظم سره بلوچستان ته تللو نو دغه معاملات یا دغه چې کوم ګامونه پورته شوي دا به ایثار شي یا دا کارونه باندې وي شي بهرحال چې کوم لیاقت شهوانی صاحب دی یقینا هغه ترجمانې حق ادا کو هغه چې په کوم تنخواه باندې غسل شوی دی هغه ته کوم ذمہ داری ورکړی دی یا کوم ټاسک هغه ته حواله شوی نو هغه وکړو او ټاسک دغه دی چې اپوزیشن جماعتونه یا پی ڈی ایم یاغي خلق چکل د حکومت خلاف یا سه هم کار کوي سه هم ګام پورته کوي نو تاسو به هغه ډیر په اسانه ډیر په قلاره ډیر آرام تنه پرې دی تاسو سم دس هغه پسې پریس کانفرنس کوي کا په پنجاب کې کا هغه په بلوچستان کې کا هغه په خیبر پختونخوا کې ترجمانانو ډیوټي کار هم دا قدی چې سره په هغه تور کړی دی لیاقت شاونی صاحب دا و نه وی چې کوم دا سکیورټی نیګلیجنس دی کوم دا واقعیا دا پیښه مخې ته راغلی ده بلوچستان حکومت هغه ټیم کې ودو چرته تلو د بلوچستان حکومتي ادارې هغه ټیم کې غوښه کار کول هغه ودی اوسه پورې سکړي او آیا اوسه پورې چې دا پنځه ورځې وشوې دا دومره غټه سانه ها په خمخه تر اغلي تحقیقات شوي
کمیشن جوړ شوی هغه سره پر پیشرفت وکړه گرفتاری سو آیا چې تاسو په خبره کې دومره وزن شته تاسو आवाज دومره موثر دی تاسو ځان تاسو خپل مشر د ملک او د قوم مقبول لیډر غنئ نو هغه په دوو ټویټس باندې یا د هغه په تاسو په مطالبه باندې یا تاسو د علي زیدی صاحب او د وزیر داخله صاحب او د بخاری صاحب تاسو د هغه خلکو په وینا باندې د خلکو لپاره سیدل ولی هغه تاسو په دې جبو باندې تاسو د یقین دهانه باوجود د خلک په تاسو اعتبار ونه کو دنه معلومیږي دا چې تاسو عوامي مقبولیت یا هغه سيزونه یا په تاسو باندې د خلکو شته نه یا تاسو د خلکو هغه احساس نشته چې کوم حالاتونه د خلکو ستریږي او د غلطه ناشتي مرحال دوه ټویټ شوی دی او وزیر اعظم صاحب سره کدغه د ارتغرل ټیم کم راغلی دی او د هغې د بانی ټیم سره هغې ملاقاتونه کوي د سپیکر صاحب سره د وزیر اعلی صاحب سره د وزیرانو سره ملاقات ته پاره ټایم شته او بلوچستان ته تلو د پاره ټایم نشته یقینا سبا به دومره ټایم ضرور میلاو شي چې یو بل ټویټ به هغه وکړي وړه شان ته مخلو تاسو ته وګورم کې یو ځل بیا هرکلی وایو کال 2021 لک ګران کال شروع شو د پاکستان چې کوم میډیکل طالب علم دي په هغوی باندې اول مونږ وکتل چې د ملتان نه هغوی احتجاج شروع کو اسلام آباد ته راغلل او بیا په لاٹھی چارج وشو چې کوم بار ملکی زموږ د میډیکل طالب علم دي په هغوی باندې واټر کینن استعمالو شو او نن مونږ ګورو چې د پېښور کې چې کوم دا هغوی یو غټه یونیورسټي ده هغې چې کوم طالب علم دي هغوی راوتی دي هغوی احتجاج کوي لګیا دي او د هغوی وینا څه ده هغوی غوښتنه څه ده هم د هغوی نه تپوس کوو دې وخت کې مونږ سره د میډیکل سټوډنټس الائنس چیئرمین ارسلان طارق صاحب ټلیفون لاره موجود دی السلام علیکم ارسلان صاحب وعلیکم السلام ډیره شکریہ تاسو مشورې ټایم ورک تاسو مطالبات سو تاسو نن راوته وای بهر او تعلیمي افتہ کل احتجاج باندې مجبور کیږي اخر خبره دې حتا ول راغلا ا دې ډیره مننه څنګه تاسو خبر وکړه چې موږ احتجاج سره وتو او دا یو اخیره نسته پوي نو بیسیکلی خبره دا و چې 2019 سپتمبر نا زموږ اکیډمیک ایئر شروع شوه دی 2020 لاله 2021 جنوري رااله او زموږ خیبر میډیکل یونیورسيټي هغه نا بیا ډیلی ورکړه دا فورث ټایم ډیلی و نو موږ تقریبا ډیر زیات خلکو سره چې دنو ټیبل ټاک شو کول چې پکم کې هیلث منیسټر تیمور جګړه سے وی سی او پیس کانفرنس هم کوم کړي دی دا هغه باوجود چې نو دوی موږ سره ډډ لاین رانه کو او بار بار ډیلی کوي نو دا زمون ټایم ویسټ کو شو شو خو نور هم ویسټ کیږي لګیا دی دا اوس بیا یکم فروری پورې ډیلی شو نو اٹ مینز چې 20 25 30 دن دا نور هم ډیلی شو نو موږ د دوی نه دا مطالبه کوله چې یو جی تاسو موږ ته آنلاین ټیچینګ کړي دی آنلاین ایگزام ځواک لای تو آنلاین نشه یا رسته تاسو موږ پروویژنلی پروموټ کوي او په فاینل ایئر کې د دې فورث ایئر یا د ثرد ایئر یا د سیکنډ ایئر تر روان کال کې هغه کسی دې نو ایڈ اپ وکړي جی ارسلان طارق صاحب سمرا سټوډنټس دي سمرا طالب علمان دي د میډیکل چې کوم تاسو مظاهره کوله او چې څنګه تاسو ذکر وکړو آیا فرست ایئر سیکنډ ایئر ثرد ایئر او بیا فورث ایئر چې دا خپل وخت به هم پوره شوی نو دې کې هغه خلک هغه طالب علمان هم شامل دي جی جی بالکل دیکھ چې دنو کم از کم 1100 کسان نن موږ راوتیو او دا تقریبا زوایم چې لکه دا ټول هغه کسانو چې بالکل منټلی خرابې کې لګې دي دا تاسو خپل سوچ کوي 12 جنوري باندې د فرست ایئر د کیمیو پیپر دا او دلته تاسو شفقت محمود صاحب وای چې یار 2 فروری نه پاک یونیورسيټیانو کلاویږي یار یونیورسيټیانو باندې دی ایگزام به څنګه کنډکټ کیږي موږ دې ته وایو موږ له دوباره کې شیټ راکې بل چې موږ ته پته ولګي اټ لیست زموږ منټل سټېټس لیول کو واپس نارمل تراشي خو نه جی انکمپټنت اتورټیز دی د کیمیو اصلان صاحب پتا کې پروګرام کې تاسو د یونیورسيټي چې کوم وایس چانسلر دې هغه دا وینا موږ تکړه وا چې موږ ته د وخت کې میډیکل سټوډنټان پکار دي پروفیشنلز پکار دي او موږ به نور تعلیمی ادارې خپل کار اساره يم موږ به کی ام یو نه اساره و موږ به ډیگری ورکو چې دا کسان بار روزي او میډیکل فیلډ کې ول چې کرونا یو ایمرجنسی دا اې کې موږ سره مرسته وکي دا تیر یو نیم کال کې آیا سوکم نه دی فارغ شوه نه جی نه هیڅ څوک نه دی فارغ شوی ټول په کور باندې ناست دي آنلاین ټیچنګ شروع دی نه پریکټیکل ورک شته انفیکټ پریکټیکل ورک ته څوک راووتل آیا کې زموږ دوه شهیدان شو یو ډاکټر عدنان حلیم د خیبر میډیکل کالج یو ډاکټر سنا ریاض
هغه د خیبر ګلز میډیکل کالج دا شهیدان شو چې کم د اگزام د وجې او وی اگزام نه راغلی د اگزام نه پس او وی کووډ شوه دی او وی چې دنه د وی ډیټو شو ای شهید شو مونږ غواړو چې دوی زمونږ پورا ملستو کی او مونږ له دا آنلاین ارینج کی جی نو سلام طارق صاحب چې کم ایشو روانه ده په دغه معاملې کې د میډیکل یونیورسټي چې کم تاسو انتظامی ده حکومتي کم خلق دي چارواکي دي آیا دا اختیار د چا سره ده د صوبایي حکومت سره دا پوره اختیار شته چې هغه وي دا فیصله وکړي چې او د دوینه تاسو اگزام واخلي که آنلاین وي که دسي وي چې هر څه طریقې کار وي یا دوی مجبوری ده چې هغه به د وفاق د فیصله انتظار کوي جی 18th امندمنٹ په مطابق باندې دا ټول چې دنه پروونشلی ډیسټریبیوټ شوی د پاور چې دوی په خپل تعلیم سره قسمه چینج راولي دوی کولای شي جی جی زمونږ د وی سی نپس ته چې کم تاسو په پته د یونیورسټیز گورنر وی تیمور جگلا سے پکے کریٹو کی یہ رضا پرو چانسلر ہیں پرو چانسلر دادا وی ڈیزگنیشن والا ورکو زان لا اگوی لمو پرسنلی لالو جی پرسنلی لالو اگوی مونتا ایشور کو چی زبا دا خبر اکوم ٹو ڈیس ٹائم ہم آگست لاغی نا پسم سونو شو مون مجبور شو راووتو دینا بغیر نکی گی انشاءاللہ سبا بیاوس مونگا چی دن کم دے ڈاکٹر سیب دے یو اسسٹنٹ کمیشنر پشاور اوی مونږ ته چې دنه دا مطلب لکه اشور کړه چې سبب مونږ تاسو سره یو ځای یو کې میوتا او د ویسی سره به دا خبرې ډیسکس کوو او ان شاء الله تاسو دا مطالبات په خامہ خاپی مونږ ارسلان صاحب تاسو کوم ډیگری دا لګه مختلف تا لکه دا س اسلامیات یا دا اردو یا دا پاکستانی ډیگری نه دا پریکټیکل ډیگری دا پروفیشنل ډیگری دا سګنه په آنلاین اگزام باندې یا ایون آنلاین ټیچینګ باندې دا ډیگری ول کول به صحیح وي نجینا بالکل تاسو خبر سره زه اگری کوم خو کتا سو غره نو انډیا زمونا انډیا بھارت دا زمونا میډیکل فیلډ کې ډېر مخکې روان دي او وی پروویژنلی پروموشن وکړو انګلند زمونا مخکې روان دي او وی پروموشن وکړو نو یره پاکستان دونه ډیلی ورکړه اوس دا پروموشن ته نشي تله او وی نه اصلا کوم خیرانه کال دي چې کم کسان کم ماشومان به اوس اوزی فیلډ طرف تا دا وی خبره کوم چې کم جونیئر دي او خیر دې نیکسټ ایئر کې ډبل سبق وی زیات کار به وکي ځان باید تر ایکوپټ کی خو چې کم فائنل ایئر کې دي آیا هغه سره به سګيږي د فائنل ایئر سره دوی د فائنل ایئر خو الریډی دا ایشو روانه ده چې به دوی وی چې به مونږه اگزامز اخلو خو د اگزام نو مخکې چې زمونږ وارد نه شي وی جی جی بالکل کتلې نه دی دوی څنګه نو د نوی زمونږه کالج سکول وی نه اگزام ځخلی زمونږ ډیگری په قضې باندې ولاړ نو ارسلان سے جی ارسلان سے حکومت د حکومتي ټیم صوبایي وزیر صاحب یا تاسو څنګه ذکر وکړو چې هغه د ټوئیټر نه راوځي دغه ذکر موږ بار بار په خپل پروګرام کې کوو چې وزیر صاحب سره دومره فرصت نشته چې هغه د خپل ټوئیټر نه بهر راوځي سه یقین دهاني حکومت درکړې دا چا درکړې دا نن تاسو سره آیا د چا ناست شوی دا چې حکومت ذمہ دار شخصیت په هغه کې ناست وي او تاسو دغه معاملې دغه مسله حل شي جی بالکل نن چې دنو بابک صاحب راغله چې کم ایجوکیشن فارمر ایجوکیشن منیسټر پاتې شوی دی او ویره لري مطلب دا چې شو ورکلو ایم پی ایس صاحب راغله و نن چې لګ غلطه کومه جی جی د بلو فیملی نه جی او سمر بلور بی راغله جی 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 بالکل او وی راغلی او وی مونږ ته چې دنه شور کې چې مونږ ان شاء الله تاسو سره سایت په سایت باندې ولاړ یو زمونږ دغه نه ډیر امیدونه دي خو نن چې کم مین د حکومت د طرف نه مونږ ته کم کسو نه یو ایس پی طاهر صاحب او یو ډاکټر احتشام اسسټنٹ کمشنر پېښور جی دا ایشور کړه چې تاسو سبا د ایم ایس ای وفد چې کوم په پنځه کسانو باندې مشتمل وي دا راشي او د وی سی کې مو سره به زمونږ د وړاندې میټینګ کیږي دي صحیح ډیر مننه ارسلان طارق صاحب فهم کې موږ سره ډاکټر ایوب روس صاحب هم ټلیفون دلاره موجود دی په مهم او څوک باندې هغه پاتې شوی دی ډیوټي کړی دی هغه نه به هم دغه مسلې کې را پیښې شوې دي ایکسپرت اپینین اخلو ډاکټر ایوب روس صاحب تاسو پروګرام کې هر کله وایو ډیر مننه عرفان صاحب او فهیم صاحب ډیر زیات مننه خوشاله سه مننه سر ایوب روس صاحب ارسلان طارق صاحب د میډیکل سټوډنټ او هغه خپل چې کوم د هغه سم مطالبات او جنون مطالبات او هغه ذکر وکړو چې ستمبر 2019 کې زمونږه اکیډمیک ایئر شروع شوې ده کال 13 جنوري رااله او اوس د فروری پورې خبري کیږي اته لسم ترمیم نه بعد دا ډیولپ شوې ده صوبې ته او دغه باوجود صوبایي حکومت سره دغه اختیار نشته چې هغه فیصله وکړي سګنې د میډیکل سټوډنټس د عمر غن شمیر کې آیا د دوی تعلیمی کیریئر ته
عرفان صاحب دی کی ضروری خبر دادا ٹھیک تھا په یو طرف ته هوک ارسلان د دی ریپرزنٹیشن کوډی رخه خبرې وکړي دا وی په خپل زبانه مطالبه چې دا نو کافی حد پر جایز ده او قبل طرف ته وګورئ نو څنګه فهیم صاحب په خپل خبرو کې دا وی چې دا یو پروفیشنل ایگزام دی دا څه د پرائمری سکول یا د میٹرک د سکول خاص وړوکی ایگزام نه دی چې هغوی داسې پروموټ کړي او بل طرف ته ټیک ته ټایم ضایع کیږي نو دیر شوډ بی ا سورټ آف بیلنس ان بټوین ا بیلنس داسې دی چې یو خو ټیک ته کوالټی آف ایجوکیشن ته موږ ګورو چې یو او بل طرف ته به دا ګورو چېرې زموږ پریشس سټوډنټس دي د پروفیشنل او بیا د هیلتھ محکمې او د صحت دپاره لګیا دی ڈیزیز کنٹرول کی دی خپل هلې ځلې دپاره سټوډنټ شپ په میډیکل کالجونو کې کړي او ډېر قیمتي وي او رس قیمتي او پنځل لس میاشتې تقریبا د دوی داری لګیا دی په کووډ په حواله سره ضایع خو به ونه وایم خو خیر کافی حد پورې دا خو پریونشن میئر دی دا خو هم دی نه نه صرف دې لپاره بلکې یونیورسټۍ سره بندې دي دی بارے کی یو خبر دا ہوا ما چې ټیک ته کوالټی پوینټ اف ویو دا ایجوکیشن چې کم دی نو دا سی ندی اغستل پکار چې بس ہے نه ہے بس عام طور باندې په حال کې خلک کینه وي سو 20 دن اٹینڈ دیو دی دی کینی ا دوه نمبر خبر دا رہے چې بده کی تھیوری او سمپل لیبورٹری او پریکټیکل ٹریننگ پلس بیڈ سائیڈ او ہسپیٹل لیول چې کم پریکټیکل ایگزامز دی او ڈیزیز بارے کی کم پریکٹیکل نالج د کول دی سکلز د کول دی اپریټیو پوینټ اف ویو سره سیزنز د کول دی نو هغه پکې ټول انوالو دی ٹھیک ته یو طرف ته ارسلان وی دا خبره کسته حد پوری د دې زما خیال کې د تایید وړ دا چیرې کفر سکو اوس دا ایگزام واغستی شي آن لائن نو کم کمی زیاتی نو بیا روستو پر ڈب ایگزام یا پر روستو کی پروموشن زمین نکی خو منگ تر دا ریپیٹ کی نو هم دا یو حل گئی او زبا بیان دا ہوا ما چی یار آلی ڈی پا دیکی پا پاکستان پا لیول یو دغشوی میٹنگ شوی دی انڈر دی چیئرمنشپ آف فیصل سلطان جو چکم زمانگا دا ہیلت سائیڈ چکم دی اگا لیڈ کئی نیشنل لیول بانلی آئی کے ٹول سیکٹران صاحبان دا ہری صوبے موجود ہو اوی دی دا غطر آلو اگا نیشنل کانسل آف آپریشن پروسیجر او سنٹر د دی او د ایم سی او سی او تمنګ وایو هغه کی دا فیصله شوی دا چې بدو تاریخ بلکې یکم نفس پر نه راغ کو اوس دا خبره ده کی ایم یو چې کم دی زمنګ چې کم دی موار دا د دغه د پاره د ایگزام غستل لپاره وی دا فیصله کړی دا چې را د یکم نفس پر موږ خپل شیډیول لګو بلکې زما خیال چې هغه سکیډول لګل هم دی جی سندھ او پنجاب الریډی دا سکیډول لګل دي چې بدو باندې 2 فروری نه پس اٹس ہارڈلی ا میٹر اف ڈاکٹر صاحب تاسو کوم ذکر کړی اخو 2 فروری دا خو چې کړه مینس کې یو فیس د سراغه چې آی کې کووډ لک کنټرول او دومره کې سونه نو مونږه بازارونو هم کلو کلل سکولونو هم کلو شو یونیورسټان هم کلو شو او په دغه لګو انټر فیس کې ورته یونیورسټان کوم دی وخت اٹانومس تي هر یو خپل فیصله په خپل غستی شي صرف دو یونیورسټان اگریکلچر یونیورسټي پېښور او اسلامیا کالج او خپل د ټیچرانو لپاره چې کوم پریکټیکل ایگزام د لپاره دا وی چې خپل ټریننګ او هغه واغسته سټوډنټان اکویپلل کې میو ځان دومره اکویپټ کوم ولې چې هغه ډېره زیاته مهمه یونیورسيټي دی حواله سره زه به دې بار کې وایم چې ټیک تا بازي یونیورسيټو با د اگزام زغستی جی جی او زه دې خبرې باندې هم قائل ما چې دې کې ټیک تا ډیسیژن میکرز با په ټایملی ډیسیژنز کې دې شي نه اغستی او خبره دا ده چې پورې زما ذاتی رائے دا اگر دادا چی په داسې حالاتو کې میډیکل ایجوکیشن چې کم دی دون ندی را غرزور پکار چې موږ هغه په هیڅ کې والو بالکل او هغه هغه داسې کې دي چې ټیک تر تاسو خبره ټیک ته فهیم صاحب چې منس کې ټول او داسې کم دي کووډ په کیسز کې راغلی او دغه وخت کې پکارو چې را بل دا سکیډول چې کوم دی دا آسان خبره نه ده بلکې ته د موږ میډیکل ایجوکیشن ما په خپل 15 کال ایم بی بی ایس کړی دی په دې کې ډیر ټف سټډي او کم از کم دی یو نه د 2 میاشتو پورې دی پریپریټری ورک او چې هغه پریپریټری ورک یو تقریبا یو میاش یو میاش سره د پریکټیکل کولو ایگزام نو اٹ ویل ایٹ لیسټ ټیک 2 ٹو 3 منths to complete
دغه اگزام او دغه ریزلت پورې او سیری پریکټیکل کی ندوت ونی می میاشتې بګی دا وړو کې ټایم نه دی لکه چې ٹیکنیکل ماہر کس زیادہ طریقے سے رپوئے گی چې دا هغه امتحان نه دی چې مونږ نن کینو او دا خالد رضا نه یا د جمعې نه به امتحان شروع شي کم از کم دو دنی میں میاشتې ماشومان او تل تیارې لپاره پکار دي او بل خبره دا چې کم د فائنل سټوډنټان دي صرف اگزام غستل خو نه دي تاسو به زیبیا فیلډ تا او زما د تاسو ژوند دی په لاس کې دي تاسو کم از کم لګ پاسپټالونو کې په واړو کې ډیوټي وکړي الته ځان کې هاو دا بهرحال فیصله کیږي ان سی او سی بیا امپلیمنت کیږي هغه خیبر پختونخوا حکومت هم هغه امپلیمنت کوي ٹھیک ہے کہ منگا آئینی خبر ہوسی کرکھو نو ٹھیک دا التا تلسم ترمیم نہ بعد دا خبر راغلی دی خو ورال حالت چکم جوڑ دی دی وقت کی او یا سٹوڈنٹس کم راوتی ادھا غی جینور مطالبہ وا خو سڑک تراوتل خپل اخری هغه وی چې موږ سره بل لار نه و چې موږ سړک ته راوځو او موږ په روډ باندې هدریګو او موږ احتجاج وکړو خو د روډ دراوتونه مخکې دغه یونیورسيټي دغه مشران نور دغه ډپارټمنټ دغه متعلقه خلک یونیورسيټي خو خبر څه نشته نه مستقل وی سي هم نشته چې کوم خلک دي نو دغه خلک کې کینول ولې نه دا خبره مذاکرات باندې ولې نه هغه کېدل دا سټوډنټ سي قائل کول ولې نه بده خبره چې نن هغه په سړکونو باندې راوځي او هغه د یونیورسيټي د انتظامی خلاف یا د حکومت خلاف مظاهره کوي یا احتجاج کوي نو دا خبره په یو کمره کې د نیمې ګنټې د ګنټې په یو میټینګ کې هم حل کې دی شو پرو چانسلر صاحب سره د ټوټر د پټ ټایم شتا خو د دوه مهمه یونیورسيټي مشر تاکل په اړه مخ نشته وایي سره خو هغه اخیری خو طرف ته او د می طرف ته هم زما خو دا و چې د قیادت فقدان دی یو ولا شند مخلو پروگرام کې بیا هر کله فیم صاحب صوبائی حکومت یو فیصلہ کړی وو تقریبا یو نیم کال شو هغه فیصله باندې بیا های کورٹ سٹے آرڈر ورکړی وو یا هغه د صوبائی حکومت فیصله پیښور های کورٹ معطل کړی وو فیصله دا وو چې کوم د ریټایرمنٹ سرکاري ملازمینو د ریټایرمنٹ عمر دین هغه شپیتو کالونه موږ واغستو درې شپیته کال ته موږ کم چې د وخت نه مخکې ریټایرمنٹ اغوستو نو هغه کې هم دوی لس کاله اضافه کړی وو ته موږ غلا سیب چې کلمنګ ته بریفینګ را کړو نو هغه موږ ته بلین اف روپیز زیات کړو چې د وژن نه موږ 75 ارب روپے بچت کړي بیا د پنشن په مت کې چې موږ کومه اضافه کیږي نو هغه چې په دې کې هم موږ کافی بچت راوستې شو کړه فیصله موږ امپلیمنٹ کړل بہرحال د هغوی په دغه بریفینګ کې دا موږ ته هم وینا وه چې تقریبا هر کال لس زرو پورې سرکاري ملازمین دا ریټایر کیږي سو ډېر زیات خلک د سیدي چې هغه د وخت نه مخکې خپل ریټایرمنٹ اخلي دې لپاره چې هغه پنشن واخلي او پنشن چې هغه واخلي بیا ځان ته کاروبار سے شروع کی جگلا سے اب دا هم یو اهم خبره کړو او په دې خبره کې موږ هم دغه سره کافی حد پورې اتفاق لرو او باید چې دا خبره کله موږ کوو نو ډېر خلکو په نظر کې موږ هم خره نه شو هغه د پنشن خبره فهم شي هغه موږ ته فیګرز را کړو اعداد شمار موږ سره شریک کړو چې د کال 2003 سالور نو واخلا د کال 2013 نور لسم پورې زمونږ په پنشن کې تقریبا 55 ارب روپې اضافه راغلی ده زمونږ صوبا یا زمونږ خزانه د دې خبرې جوګه نه ده چې موږ دا سيزونه مزید برداشت کوو خو موږ سره بل لار هم نشته دی چې دا طریقه موږ څنګه ختم کوو نو فهم زمونږ ته یو ساده پوښتنه وکړله گستاخی هم وکړل چې وزیر صاحب تاسو خو تیر 15 کاله په دې صوبه کې حکمرانی کړې و اوس تاسو بیا راغلی یې د آمدن ذرای سمرو په هغه باندې کار شوې دي موږ د صوبې آمدن کې سمره اضافه کړې ده چې زمونږ کم اون ریسیټس دي زمونږ خپل ذاتی د صوبې نه آمدن موږ حاصلو قدرتی وسایل دي نورې داسې منسوبې دي آیا موږ په دغه باندې سمره کار کړی دی چې موږ یو طرف ته اخراجات څه زیوا کیږي نو موږ آمدن کې څومره اضافه کړې ده نو جواب فهیم صاحب دا ډیر زیات تسلی بخش نو او همیشا بیا تاسو ته پته ده چې خپل ځان څوک نه قصور وار غنی هغه کې بیا د ان پی پیپلز پارټي حکومت هم راغی کې ام ام اے هم را لاغی کې تیر وختونو حکومتونو هم رال چې دوی قوم سړي ښه کار نو کړی ده آمدن
زرای زیاتولو د پاره وکتا زمون نه دا سوال وی کوي نو دا سوال تاسو دا هغه جماعتونو نه هم وکي چې دوی سکلی دي بهرحال ودغه سپریم کورټ کې کیس او سپریم کورټ کې کوم کیسونه په خور های کورټ د صوبایي حکومت دغه فیصله کلدم ګرځول او دا کړو سپریم کورټ وی چې نه صوبایي حکومت کوم فیصله کړی دا او گورنر سه پاغه باندې دستخط کړی دی نو هغه اوس امپلیمنٹ شوی دا او دوباره هغه دا کیس په خور های کورټ را لګره دا پورا کیسه وکړه دا کی یو مسله درم چې زمون کم کم قسم راشد خزانه په سوکې کینی نو هغه د الفاظ جادوګر شي هغه ځان ډیر زیات اخیار غنی هغه تا ټول کسان انتهای بیوقوف اخکاری چې بس سیم خلق باغ منی جګړه سه په دې بریفینګ کې ودا نی ویلې چې کال 2003 سلور کې خیبر پختونخوا سره سمره محکمه وي او بیا اتلسم آئینی ترمیم نه پس مونږ تر سمره محکمه رااله او دغه وجه وا چې مونږ سره ملازمین زیات شو او مونږ ته آمدن هم سیوا شو لکه دا خبره نه وکړي چې دا 2003 کې که مونږه 4 یا 5 یا 6 ارب پینشن ورکاو نو زمونږ آمدن سمره دی وخت کستا 900 ارب روپو بجټ ته نو دا مو غاڼه چې بیا ته خامخا پیسې ورکې هم نو دا چې کوم ډېر دغه ډرامې د بچا سره نه کوي نو پیسې اوس رشتہ ولا خبردار عرفان صاحب چې تاسو قبل کستا وایې چې مونږ باندې پینشن بوج راځي نو چې کله تیر دور کې تاسو په دغه خبره باندې 15 سلویغ زرا ټیچران برتی کړو چې موږ دوی پرمننټ کوو نه تنخواه والا خبر کوو خطن خوابوی په کانټریکټ باندې بوی چې کله پورې کار کوي ټیک تا چې کله ذکر نی دا الله پامان نو مونږ بیا ووټ دبارا اگر ټول پرمننت ل نو خا مخا تا چې کله بیا ووټ دبارا نه ټینګيږي الیکشن نه اول تاسو کسان پرمننت کا وی لګیا ہے تاسو بولم شو فهم شه ایو تاسو ضروری دا لګ ضروری خبره ده ما غو تاسو چې مونږ لګه ګستاخی وکړل او د هغې په شان کې هم سوال وکړو یقینا چې هغه باندې با خفه شوی خو نو خو ضرورت خبره ضرور اچولې دي چې تاسو مونږ ولې د څه پوښونه کوي چې را هغه زه ذمہ دار نه يم یا تاسو د دې تیر وختونو حکومتونو کم ذمہ دار یم یو ګستاخی مونږ بل هم خړې وو دا تاسو مو کو چې کړه د ایم ایم ای حکومت ختمې دو یا د ان پی حکومت ختمې دو په کال 2013 لس کې نو زمونږ په دې صوبه باندې څومره قرضه وا او زمونږ په دې صوبه باندې د 200 ارب قرضه وسولې ده یعنی طریق انصاف حکومت په 15 کالو کې د 100 ارب ور یا د 150 ارب روپو قرضه ولی واغستله نو هغه جواب هغه جواب نه به روس نور واغستې دا دا ټایم خبرو نو هغه جواب فهم سی ډیر خلې جواب هغه سره موږ اتفاق کو او چې قرضه غسل سه غلط کار خو نه دی نه سه ګناه ده قرضه غسل خ کار دی او دا قتل به کار دی چې دا قرضه لګی چرته کوم پروژه د پاره تاسو اخلي او دا لګی چرته خدا ذکر ونه کو شهري قرضو کله مونږ د دې ادايګي کو مونږ سود سود به مونږ سمره ورکو او که آیا مونږ غا سود کې بیا نور هم تاخير کو نو مونږ په خزانه باندې به اضافي سمره بوج راو دي د ټاپک نه سایت تلاړو دا چې کوم ټاپک مونږ ډیسکس کوو د های کورټ حواله سره سپریم کورټ حواله سره تقریبا یو نیم کال په دې پر ډیسیژن کې ولګې دا اوس خبره دادا چې کومه خبره دوی کوله چې په یو کال کې 10000 کسان ملازمین ریټایر کیږي کومه اساني صاحب مخلون 15000 ملازمین با تر اوسه پورې ریټایر شوی و چې های کورټ فیصله کړی و او هغه به اوس یو نیم کال بریک نه پس چې کله یو نیم کال پورې مونږ نه پینشن واغسته دا ای پځه باندې مونږ 15000 کسان نور برتی کړی دي نو مونږ باندې با اوس مخ یو نیم کال پورې بیا ستر کاری نو دا د وخت یو ټیکنیکل فلا به مخه تر دي صوبایي حکومت وا مسله وی دا به بوج جوړیږي په صوبایي خزانه باندې ول چې دوی 15000 کسان برتی کړی دي او چې کله یو نیم کال گیپ نه پس ا دوباره پر ډیټه راځي نو به کار څنګه کوي او چرته به کار کوي آیا دای د پرازیش تم او کنه ول چې دای پځه اوس نور کسان پروموټ شي او وی برار اغلی دی یو وړا شان دماغلو او بیا مون خبره کو د مالم جبه حواله سره خدا را مالم جبه سکندل نه دی تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو یخه یخنی دا هر یو کس ځان رسی چې وارو لزان رسو کلندی کوتلی ک مالم جبای هر یو کس زی التا خپل ژوند انجوای کوي او یو خبر مخه تراغه مونږ هم خیر ډیر زیات ایکټیو یو پرو ایکټیو کار کوي زمونږه د سکیورټی ادارې یو میاش اول 4 دسمبر باندې مالم جبا کې د یو سټوډنټ یونیورسيټي سټوډنټانو او وی راغون شویو او وی ډانس کو میوزیک لګولیو او اوپن ایئر ماحول او هغه کې چکم دغه خلاف ورزي شوی دا وینا دا د اس اچ او مالم جبه جاوید اقبال صاحب
چې دغه ځای کې د کرونا ایس او پیز خلاف ورزی وشوه او فحش حرکات دا ټکی هغه استعمال کړ. نو مونږ هم لږ هغه ویډیو پورا چیک کړه چې په ټی وی چلو چې مخ یې وګورو څه شاټ پکې وینه چې هغه بد لګي. خو مونږ ته خو سخکاره نه شو. خو دې وخت کې مونږ سره د مشرق ټی وی سینئر همکار نیاز صاحب موجود دی. رسوات نام انتہائی سینئر صاحب دې نیاز ته پروگرام کې کړی ما دا فحش حرکات چې کومو دې حواله سره ایف آی آر درج کول او بیا کرونا ایس او پیز خلاف ورزی هم شوی دا سبا وای یو میاش پس زمونږ پولیس ته هر څه پتو لګیدا. ډیر مننه. بالکل دا خبر چې دینو نن پور شو او پرون دا مقدمه درج شوی دا په ملم جبه کې تاسو ته پته ده چې یو هو غټو ټل چې سامسنګ کمپنی دا بیا پی سی ټل له خو خوښه انته کې بلا دا څه ټل دي چې هغه شخصي یا پرایوټ دي. دا هغه پرایوټ یو ټل له چې پای کې چې دینو دا ویډیو مخه تراله یو کس هغه کړی دا بیا هغه وایرل شو او بیا په غیبه تنقید شو چې ملم جبه سیمه کې دا چې ډانس پارټي دا د نوی کال په راتلو باندې او په غیبه باندې چې دنه بیا ځلې انتظامی یا صوبای حکومت هغه نوټس واغستو او پای کې باقی دا اف آی آر شوه ده. اف آی آر کې چې دنه د هوټل منیجر او مالک هغه گرفتار شوی دی او د دې د د د چې کوم ډانس پارټي ذکر کیږي دا کله شوه ده؟ د دې وخت څونه وشو؟ دا د دې تقریبا دا کله چې 31 تاریخ یعنی د 13 کال د شپې پارټي و دا د نیوی کال پر اتلو باندې و مطلب د شپې نا وخت وا او باغ شپه باندې دغه د نوري اٹھلې دی پای کیم چې دغه پروګرامونه و او نو آیا چرته دسی تاثیر خو نه راځي چې یو طرف ته حکومت وایي چې مونږ ټوریزم مونږ سیاحت ته فروغ ورکو مونږ سیاحت کو دغه کم سیاحتي مقامات چې د سیلګرو د پاره کولاوه بل طرف ته چې کله خلک راشي نو هغه باندې اف آی آر کوي نو آیا دا غي سره سیاحت ته نقصان سومره رسی او آیا چې کم ایس ایچ او یا د چا په مدیت کې کم اف آی آر درج شوی دا هغه خو دغه هوټل مالک سره یا د هغه منیجر سره یا هغه کې خو څه ذاتی څه دلچسپي یا معاملې نه دروانه؟ پانځه بالکل تاسو په اندر کې منځ کې جن نه خو هغه منځ وښته وخت یې په دې باندې د سوات هوټل اسوسییشن مشر زید خان سره خبرې شوې. هغه دا وویل چې په دغه پارټۍ کې ضلع انتظامی اے سی او ڈی سی هغه نو پرې خو دی دا یو ذاتی پارټي وا او د کې دا ویل شو چې دې ته بس کوم دغه کسان نازي د دې وجنا هغه چې نه بیا درسته دغه وینا دا چې دغه اف آی آر شوه دی او دا ویل چې په سوات کې په لسو هوټل کې داسې پیښې شوې یا داسې ځلې شوې یا جلسې کیږي او باقي کې چې نو تر اوسه پورې چټه په نو پښتنه دا چې ډیپټي کمشنر صاحب او اسسټنٹ کمشنر صاحب نو پری خو دلې شوی بالکل او د زید خان صاحب وینا د دې اسسټنٹ کمشنر هغه نو پری خو دلې شوی دا غیر رشتہ دار نو پری خو دلې شوی نو دا چې نو دا کوم مقدمه ده بالکل په بدنیتۍ ده او د دې هیڅ نشته ده او بیا دا د غي کم چې د هوټلو چې کم رائټس دي کوم حقوق د تور کې دا بالکل خلاف ورسې ده. ډیره مننه ډیره مننه نیاز صاحب ډیره مننه. اصل کې زمونږ نقطه هم دغه یو چې نیاز صاحب د دوی بشر دی لکه ای سی چې کوم دی هغه بیوروکراسي کې راځي هغه ځان نه بچا دی سو موټو بو اخلي سو موټو نیاز صاحب دنه مخه مخ موټو سو موټو بو اخلي فلم صاحب دا یو واقعي نه ده یو واقعي نه ده دا یو واقعي یو معمولي واقعي نه ده یو صرف دا نه دی چې هلته خلک راغلي وي فیار درج شوی دی یا د چا چا سره ذاتی معاملې ده چې کومه پښتنه وکړه او هغه سی ثابت شو چې هاو دا واقعي د شوی دا سوال دا دی چې دغه اف آی آر درج کیدل دغه خلک چې کوم راغلی وو هغه د خیبر پښتونخوا نه وو هغه د بهر نه راغلی وو ملما دوست قوم ګڼلې کیږي خیبر پښتونخوا د سیاحت دغه مقام ته تلو کم چې یو ځان ته تاریخ لري ځانګړی حیثیت لري او د دې باوجود چې تاسو سوال ته دسې قسمه قدم اوچتوي دغه خلک چې هلته لاړ شي نو آیا تاسو دغه ټوریزم پروموټ کولو ته ډیر زیات فائدہ ورکوي که تاسو هغه ډیمیج کولو ته یا نقصان زیات ورکوي؟ بهرحال په دې باندې ډیپټي کمشنر صاحب یا اسسټنټ کمشنر صاحب دغه ذاتی خواهش او هغه دغه پارټۍ رتللو او هغه نو پرېښودې شوی یا دغه رشتہ دار نو پرېښودې شوی یا دغه ګیدرینګو دا کم سټوډنټس یا کم ملکان یا کم خلک چې راغلي وو هغه کې د باره یې کس تلل بیا یقینا چې هغه د لک پخپل کردار باندې نظر پکار دی ذکر کوي لګي د ټوریزم حواله سره نو دا ضلع چې دا هغه کس تا کم چې د وخت کې د ټوریزم منیسټر دی وزیر اعلی محمود خان صاحب نو هغه باندې بیا ډبل ذمہواری شوه بلکې ټریپل شوه. پهلا هغه وزیر اعلی دی هغه بار بار د ټوریزم خبره کوي بیا هغه د محکمې وزیر دی هغه دغه ذمہواری ده او بیا دغه ضلع ده
نو په خپل ضلعه کې د خپل محکمه د خپل صوبې امید فهم سره چې دا واقع شوی د کم کمیټي به جوړ شي او ډیپټي کمشنر سره برو غاړي او اسسټنټ کمشنر سره برو غاړي ولې هغه د اختیارات او ناجایز استعمال وکړو ولې هغه د خپل کرسي غلط استعمال وکړو ولې هغه اسې چې په دې خبره باندې مجبور کو چې هغه د خلکو خلاف اف آی آر وکړي امید ده چې دا شانتي وکړ بوش پروگرام مو ختم دی اجازه راکې د الله پامه